په مردان خار کې د دې یتیم خانې چلون کې وایي د اتیا کالو راهسې دلته د یتیمانانو ویډیا ساتنه کوي. قاضی حیزر حیات د دې یتیم خانې یو مشر دی او وایي ماشومانو ته یې د کور پرنګه ماحول جوړ کړی او تر لسم ټولګي پورې زده کړې هم ورکوي. زمونږ ډیفینیشن جی دا دی چې یا یې پلار مړی او یا یې مور مړی. مونږ کلاس وایز دلته ایډمیشن کوو جی پریپ کلاس نواله دلته کې مونږ سره ایډمیټ شي او لسمه پورې دلته تعلیم وکړي او بیا دلته نه چي دی هغه زی جی دی لجی هر د ژوند یو نعمت چې یو کور کې کی دی شي هغه دی ته مونږه د پرووایډ کول شي دی جی نو هغه کوشش کو په نړیواله کچا نن د خیر خې غړې ورځ منځل کیږي. پاکستان هم وایي چې په ملک کې هر کال 240 ارب روپے یا 2 ارب ډالر د خیراتونو په مت کې ورکول شي. ډاکټر یوسف یوسفزی په مردان خار کې ویډیا هسپتال چلوي. دوی وایي د ملک دننه په خیراتي ادارو باور کم شوی دی چې بنیادی وجه یې په ملکی کچا داسې خیراتي ادارې دی چې د خیر خې غړې په نوم ورکړې شوې مرستې سمې نه کاروي چې د دې وجه اعتماد د خلکو لري شوې دی د هغه تنظیمونو نه کم چې دی په حق کې دي چندې غونډې وغه مسایکو تن رسیږي ناغي د خپل مفادو لپاره سنا سبق ټول بدا سنې سبي نو د دې واجب باندې چې کله یو قسم په یو معاشره کې یا په خپل علاقې کې یا کور کې سب نیمګړتیا پکې راښکاره شي او هغه کمزوري پکې وشي هغه ته د ښکاري چیرې د ټول کورنۍ کې بدغه چلی. په پاکستان کې په ملکی کچا په مختلفو مذهبي او غیر دولتي ادارو د غیر قانوني پیسو د لیګلو را لیګلو او پندونو جمع کولو تورونه لګي او دا دنده په قانوني لاره نه ترسره کیږي چې لامل یې د غیر قانونه پیسو لیګلو را لیګلو او ترهګرۍ د مالی مرستو د سار ادارې ایف ای ٹی ایف د پاکستان نوم په خړ لیست کې شامل کړی دی. په عبدالولی خان پوهنتون کې د نړیوالو اړیکو د سانګې مشر پروفیسور ډاکټر عبدالشکور وایي پاکستان ته که د ایف ای ٹی ایف د خړ لیست نه ځان ویشتل وي نو د پیسو د هر ډول غیر قانونه لیګلو را لیګلو او کارولو مخه نیول به ورته کول وي. دا پورا شک کیږي چې پاکستان کې دا قسم ادارې دي چې پیسې را غونډول کیږي هغه صحیح له اصول نه ځي. دې باندې ما خلې قدغن پکار دی او دغه په پاکستان باندې نن د ایف ای ٹی ایف لخوا دغه فشار هم دی چې پاکستان په پاکستان کې دنه چې کومې دغه ادارې دي هغوی نه صرف دا چې دا ټرانزیکشن د پیسو والی دا کنټرول کی بلکې د دوی چې دغه کم خپل یو بین الاقوامي معیار دی چې دغه لاندې د خلک راولي. د پاکستان حکومت وایي د غیر قانونه پیسو د مخنیوي او د ایف ای ٹی ایف د سپارښتنو پوره کولو په لړ کې قانون جوړوي او هڅه کوي چې د ایف ای ٹی ایف د خړ لیست څخه ځان وباسي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ڈیوا، مردان.